کوم ورحمت الله وبرکاته. زه د پښتني پاڼې ډیره زیاته مننه کوم چې هغوی ماله مقرره کړه او داسې یو خوندور پروګرام یې را جوړ کړو. ملګرو کلامونه خو ډیر دي، خو زه به تاسو ته یو څو خوندور کلامونه پیش کړم. امید لرم چې تاسو به ډیر زیات خوندونه واخلئ. نو د کلام پیش کولو نه مخکې به ته زه یوه ټپه ووایم چې زما د مینې قدر وکړه، زما د مینې قدر وکړه او بیا به د ګوتو شمېر ته ناسته یې مینه. غزل داسې دی چې د ستړي ستړي ژوند ستړی ماښام به مې نن مړ کړي، د ستړي ستړي ژوند ستړی ماښام به مې نن مړ کړي او ساقیه زوروره ستا دا جام به مې نن مړ کړي او په ما نن دا وګیر شو چې زه ستا په زړه کې پروت یم، په ما نن دا وګیر شو چې زه ستا په زړه کې پروت یم. رقیبه بې بنیاده دا الزام به مې نن مړ کړي او په ما یې د راتلو څه اوازې دي زورورې، په ما یې د راتلو څه اوازې دي زورورې. خدایه ما نه یې واخله دا الهام به مې نن مړ کړي او زه کلک یم د حالاتو زولنو نه یم وجلی، زه کلک یم د حالاتو زولنو نه یم وجلی. یریږم چې دغه ګلندام به مې نن مړ کړي او زما ازغنه ژبه یې په زړه کې ښخه شوې، زما ازغنه ژبه یې په زړه کې ښخه شوې. سهار به دغه خلق سرعام به مې نن مړ کړي. مې په مرۍ لکه دشمن ګوتې ښودې دي، وخت مې په مرۍ لکه دشمن ګوتې ښودې دي. نن چې مې رقیب د یار په تن ګوتې ښودې دي. زه چې لکه سیند غوندې غورځنګ وهم روان یمه، زه چې لکه سیند غوندې غورځنګ وهم روان یمه. دا مې په جامونو باندې نن ګوتې ښودې دي. خیر دی وخت به راشي زه به هم انتقام واخلم، خیر دی وخت به راشي زه به هم انتقام واخلم. تا چې مې د خوږ زړه په ګلشن ګوتې ښودې دي او نن د شوګیرو شپه لکه زر کاله بیداره وه، نن د شوګیرو شپه لکه زر کاله بیداره وه. ښکاري چې تیارې په ماسخوتن ګوتې ښودې دي او نوي شنه بنګړي بیا نن لاس ته غورځولي وو، نوي شنه بنګړي بیا نن لاس ته غورځولي وو. خدای خبر چې چا یې په مړوند ګوتې ښودې دي او نن چې مې زړه چاودی اسویلی د خولې نه ووتو، نن چې مې زړه چاودی اسویلی د خولې نه ووتو. پوه شومه چې مرګ مې په بدن ګوتې ښودې دي او زه خو یې صحابه د خپل ځانه پردی کړی یم، زه خو یې صحابه د خپل ځانه پردی کړی یم. کله چې په زړه مې کبرجن ګوتې ښودې دي.